غمجن مازي گردي بيلتا نمسافرا الله خود زرا ولا جانا نمسافرا الله الله خود زرا ولا جانا نمسافرا غمجن مازي گردي بيلتا مسافرا سما دلري دلري وطن يارا نيغان دي تخما اورا ليغا را ليغا سب كما خفا مشت دلتا شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو زیم نزار یوسف زی خبرونه ده زما دلری وطن یارا په دې خبرونه کې نن موږ د شارجه دوبای اجمان مالګون لري زید تراغلی یو دلته کې د علم او هنر خاوندان شاعران ادیبان دا عمر جمع کړی دي ساسو پرم ډیر خوندور مشاعره را جوړ کړی ده اله لا چې تاسو بر دې مشاعرین ډیر خون واخلي او ډیر خون بدل در کی موږ سره وسی او دا مشاعره واوري ودا وګوري خاغلی لیاقت تصور سیب لبلن ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام نمانځي خاغلی لیاقت تصور سیب یا مننه غزل سو شعرونه دي چې داستا یادونه به د زړه نه په بل ځای نه کینی داستا یادونه به د زړه نه په بل ځای نه کینی لکه بورا چلی پلیوی به غټای نه کینی په هر یو ګل باندې پراته چې د بارود لګی دی په هر یو ګل باندې پراته چې د بارود لګی دی د زهرو بوی دی په غټو باندې مچای نه کینی مننه د خان بچې ټوپک په لاس په هر پوله ګرځي د خان بچې ټوپک په لاس په هر پوله ګرځي ځکه د بند په چینارونو کې مرغۍ نه کینی د خان بچې ټوپک په لاس په هر پوله ګرځي ځکه د بند په چینارونو کې مرغۍ نه کینی چغی وهما خو د کام زلمی په خوب وده دی چغی وهما خو د کام زلمی په خوب وده دی په داسې حال کې به نو څنګه زما مرای نه کینی ډیر ښه شعر دی د خار جانانه ستا راتله خو اوس د خوب لیده دی د خار جانانه د خار جانانه ستا راتله خو اوس د خوب لیده دی اوس نارې نه وهي کارغه مې په بلای نه کینی ډیر ښه تر نیمې شپې یې زویه ګرځي محفلونو پسې تر نیمې شپې یې زویه ګرځي محفلونو پسې د کوسی ور سره ولاړه ده ابای نه کینی ډیر ښه مننه زموږ حجره کې خو کټونه د تهذیب نښه ده زموږ حجره کې خو کټونه د تهذیب نښه ده د خار میلمه سیاستدان دی بې کرسۍ نه کینی اثر پرې شوې ستا د سترګو د جامونو یاره اثر پرې شوې ستا د سترګو د جامونو یاره تصور ګرځي لیونۍ دی یو ګړی نه کینی ډیر دا ښاغلی تصور لیاقت تصور صاحب چې ډېر خوندور غزل ته موږ د لیاقت تصور صاحب یو نړۍ مننه ښاغلی انصاف بوري خیل صاحب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل خوندور کلام نمانځي ښاغلی انصاف بوري خیل صاحب چې خپله خاوره پلوري زړه کې ننګ جذبې ګونګۍ وي چې خپله خاوره پلوري زړه کې ننګ جذبې ګونګۍ وي باچا کوي خاین چې وي نو دار ورته پکار دی د ستا د غیرتی چغې شور نار وي خوشحاله د ستا د غیرتی چغې شور ناوري خوشحاله ماغول بیا سره پورته کړو گزار ورته پکار دی چې نه کوي قیام ولس د دې غلیم په وړاندې شاعر یې د کام سترګې گفتار ورته پکار دی غزل مې د ژور ټپ له پرهار را پریوځي غزل غزل مې د ژور ټاپ له پرهار را پریوځي
الهام ستاتو رسترگو لخمار را پریوزی دستاد بلتا نچو دن داسی تکان را کڑل دستاد بلتا نچو دن داسی تکان را کڑل زڑگئی میں زکووس خپل مدار را پریوزی دستاد بلتا نچو دن داسی تکان را کڑل زڑگئی میں زکووس خپل مدار را پریوزی کڑے ورز میں دستا دیدن تتر کڑرا نغلے مانائی میں دزگر لے انتظار را پریوزی اور دکڑم ستی توان لرم نورام رما کویلم بے پراک لے سرنگار را پریوزی پزار دک خوشبویش و هر سیم گل ورینا سپرلیش و سر گلونا لے بہار را پریوزی مخیاروی ندا نوی بیا سرون پکی بایلی او خیار وی ندا نوی بیا سرون پکی بایلی او مینه کی خروخ سړی لکار را پریوزی انصاف وخ براشی د هجران زنجیر به مات شي ته صبر کړای وسال شپ په قرار را پریوزی دا او خاغله انصاف بورخیل سے چډیر خوندور شیرونه تیمور دل ساسو یو نړی مننه خاغله غفور تنها سیب لبلن اور کوم چراشی او موږ په خپل خوندور کلام باندې نمازی خغلی غفور تنها رازه د زړګي سره چې ځانونه سره تول کو ها چې مینا سره وتلو غمونه سره تول کو ها او د خپل ارمانونو نه مزړه داسې راډک شو د خپل ارمانونو نه مزړه داسې راډک شو لګ راشه چې د پاتې ژوند وختونه سره تول کو ډیر ښه مهرباني د هجر په غرمو کې چې په مونږ باندې تیر شوی ها د هجر په غرمو کې چې په مونږ باندې تیر شوی د هغه وخت لمحه لمحه یادونه سره تول کو ډیر ښه نخری غزل دی چې خیر بیا مه سارېږا یو لمحه غفور تنها ته خیر بیا مه سارېږا یو لمحه غفور تنها ته خو دومره شه ایساره چې نیتونه سره تول کو ډیر ښه دا او ښاغلی غفور تنها چې ډېر خوندور شعرونه تیمو وردل ستاسو یو نړۍ مننه ښاغلی اسلام ګل شهزاد صاحب له بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام نمازي ښاغلی اسلام ګل شهزاد د تل پاتې بخونکي او لورونکي خدای په نامه شعر دی چې ته رانه لاړې زه بېکاره وروسته پاتې شومه تران لاړی ز بیکار او رست پات شوم او ست لایخ نوم ز کیار او رست پات شوم تران لاړی ز بیکار او رست پات شوم او ست لایخ نوم ز کیار او رست پات شوم او خوخ يم په دې چې ستا شیرزاد م پتا قربان شوم خوخ يم په دې چې ستا شیرزاد م پتا قربان شوم او لکه ير د خپل انګار او رست پات شوم ډیر ښه شه تاسو او یو شیر دے مناجات تے پاک رب استا پزات می عقیدہ دا پاک رب استا پزات می عقیدہ دا استا پکل والا صفات می عقیدہ دا دا منم چی ٹول تا دی پیدا کڑی پا دی والا کائنات می عقیدہ دا پیدا کڑی دی چبی مثل جہان دے ودرولی دی بیستن اپری اسمان دے استا لذات ہس استرگی پٹا ولی کنستا قدرت پا ہر سکی آیان دے گیر خو په اسمان کې دالشمیر او په اسمان کې دالشمیر او تستوري تا به خود منی چې دی قدرت ته ګوري د مخلوق د زوراور زوراور هم استاد شان په پرتل دی ډیر کمزوري چې تمیز کوي د خاو بد په ځان کې عقل سمره لوی نعمت دی په انسان کې له هم دی کار اخل استا په شان کې هغه خلق چې اوسیږي په جهان کې لنډ دا چې ته یو واجب الوجود یې موږ دې ټول یو بندگان ته مو معبود یې ستا له علمه هیڅوک نشي پټېدلی ته په هر څه او په هر ځای کې موجود یې رب واړه مخلوقات د دې جهان تا دا ټول دې تابع کړي د انسان ډېر افسوس د هغه خلکو په حال راشي چې په ژوند کې نه تا پېژنې نه ځان د خپل عمر ورځو شپو لیونی کړي ستا مخلوق دی خو پیسو لیونی کړي تا پیدا کړه ته یې رب یې ته یې هیر یې خواهشات او مزو لیونی کړي د هغه سکني ورونه پیدا شوي یو قابل نه دی لکونه پیدا شوي د حابل غوندې بلاله تیغه تیر شول نه تنینه یې سرونه پیدا شوي
ډلی ډلی راکوزیږي پاس له غرونه غوښې خوري په یو بل هر وخت له پیرزونه عقل نه لري خو بیا هم سره یو دي د زمریو یره نشي له زمرونه ډېر ښه په دې وخت کې مې ګیله وشي له ځانه کردګاره پاکه ربه پاک سبحانه هغه تا چې کړل اشرف د مخلوقاتو نن انسان څنګه ویریږي له انسانه بس خالق ته رحیمې ته رحمانې ته پر ما په تا قسم له ځانه ګرانې ستا په در کې مې لاسونه لپه کړي ته خالق یې ته مالک یې ته سبحانې پاکه ربه دغه ګرم زړه مې سوړ کړه هر انسان په خپله مینه باندې موړ کړه تر جنته دی بلا اوږد سفر دی موږ ته دا جهان په مینه باندې جوړ کړه ډېر ښه پاکه ربه دغه ګرم زړه مې سوړ کړه هر انسان په خپله مینه باندې موړ کړه تر جنته دی بلا اوږد سفر دی موږ ته دا جهان په مینه باندې جوړ کړه دا جهان چې ستا د دین په نور آزاد شي چې نفاق لاړ شي له مخې اتحاد شي ترینه ټول ټغر د کفر او الحاد شي بس نو بویه چې خوشحاله به شیرزاد شي دا و ښاغلی اسلام ګل شهزاد صاحب چې ډېر خوندور او ډېر په زړه پورې نظم ته مور ستاسو یو نړۍ مننه کور مودن ښاغلی آفتاب آفتاب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل خوندور کلام نمانځي ښاغلی آفتاب آفتاب دا صاحب ستاسو یو جهان مننه د یو څو شعرونه دي د خپل خایس نه جانان اخلي ناجایزه فایده د خپل خایس نه جانان اخلي ناجایزه فایده چې رقیب وویني د کستا ما ته رو وایي او تا ته به هله پته ولګي د خپلو بدو تا ته به هله پته ولګي د خپلو بدو چې رقیب بل ځای کې مین شي او تا ته خور وایي او بل شعر دی چې ته مې زامن د لیونتوب یې په ما ګران آشنا ته مې زامن د لیونتوب یې په ما ګران آشنا زما زندگی ستا د ښایست په لیدو اوف کړی دی او هیڅ بیماری ورته تر مرګه مرګه نشي راتلی تا پر رقیب د خپلو نرمو شونډو چوپ کړی دی ډېر ښه او بل شعر دی چې تر څو چې زما سترګو شناخت پرې ایښی نه دی تر هغې پورې ما ستا محبت پرې ایښی نه دی او په مینه کې هزار ځله ناکام شومه ملګرو بیا خوم یمه پښتون ما خو همت پرېښودی نه دی او بل شعر دی چې لږه خو په لاره کې ولاړه شکنه یو خبره کوم درته بیا لاړه شکنه او روز دې د اختر د بانه زمونږه جوړه ده نن خو د رقیب مخکې راغاړه شکنه او اخیری شعر دی چې قسم دې چې د دغې نه انکار کولی نشم او بغیر د محبته بل یو کار کولی نشم او منمه چې آفتاب یمه تیارې رڼا کومه خو ستا کاڼي کاڼي زړه کې ځان ته لار کولی نشم ډېره مننه دا و ښاغلی آفتاب آفتاب ستا یو نړۍ مننه غمجن مازیګر دې بیلتا ښاغلی خان سید اپریدی له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام ونمانځي ښاغلی خان سید اپریدی د ټولو دوستانو مننه نزار صاحب دوه شعرونه دي په پردي وطن کې شپې دي سب وایم خو تیریږي د بیارو څه کیسې دي سب وایم خو تیریږي او تیره راوړي پڅه یوسي په چړو مې زړه کباب کړي ځان وژون کې وسوسې دي سب وایم خو تیریږي دا غزل ده په زړه کې د اشنا خواږه یادونه وي مدام پر هر زړه ته همداسې ټکورونه وي مدام او ناصحه په ژوندي ځان مې بېغمه ژوندون نشي
ناسه پښوندی ځان می بیغم ژوندون نشي دروغ انسان په زړه کې خود دردونه وي مدام بل نشو یو چراغ پکې د مینې او دامن بل نشو یو چراغ پکې د مینې او دامن په خاوره د وطن مو بل ورونه وي مدام نازونه خو به خود کړي کبرجن اشنا په حسن نازونه خو به خود کړي کبرجن جانان په حسن مزاج کې مې پتنګ اسې نازونه وي مدام غوټې په ګل بلبل کا هم پتنګ یې که په شمع غوټې په ګل بلبل کا هم پتنګ یې که په شمع د حسن په بازار کې دا جنګونه وي مدام دا خش ولا سید دې زه وزګار کړم له نورو دا خش ولا سید دې زه وزګار کړم له نورو حجره کې مې د زړه ستا محفلونه وي مدام داو خاغلی خان سید افریدی صاحب خان سید صاحب تاسو یو جهنم من خاغلی شوکت حیات لبلن ور کوم چراشی همون پخپل خوند اور کلام نمازی خاغلی شوکت حیات لو ملګرو نه ډیره مننه دا غزل نمخ کې دوا شعرونه عرض دي وای لاړو د حسن لډیر زور پرې وته لاړو د حسن لډیر زور پریوتو زا د لوګری لو لاس نه لور پریوتو ها چې وچکلی وا تګه هر سړی وو چې وچکلی وا تګه هر سړی وو چې باران وشو زما کور پریوتو وا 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 دا شعر بیا و ډیر ښه شعر دی چې وچکلی وا تګه هر سړی وو چې باران وشو زما کور پریوتو او غزل مطلار ده ورته حیران یما چې ولې او پس توریږي ورته حیران یما چې ولې او پس توریږي دې زندګۍ نه خو مې ورس په ورس خپل زړه توریږي او ما ورته وای چې نن دې خال خپلوم خوله خوږوم ما ورته وای چې نن دې خال خپلوم خوله خوږوم انکار یې وکړو چې ګورګورو سره خوله توریږي او د توریدو یره کده خود سپینزړو خلکو ها د توریدو یره کده خود سپینزړو خلکو د تور زړونو خوندانو به نور ستوریږي او زړونو ته پیخي گرانی هم وخت په وخت خیال کې ساته زړونو ته پیخي گرانی هم وخت په وخت خیال کې ساته سترګې خو ډېرې په آسانه رنج توریږي او حیاتا ستا به د قدم اراده بل پلوي حیاتا ستا به د قدم اراده بل پلوي په دې کوڅو کې خلک تش پتل راتله توریږي ډیره مننه ډیره مهرباني داو خاغلی شوکت حیات صاحب چې ډیر خوندور غزل تیمو را ستا یو جهان مننه خاغلی ابرار ورغزی صاحب له بلنه ورکوم چراشی او مونږ په خپل خوندور کلام ورمنځي هغله ابرار ورزه السلام علیکم السلام غزل مطلع ارزس اهمی قدرتی ور پسې کړه دی اهمی قدرتی ور پسې کړه دی درچی مزړګي ور پسې کړه دی ها وا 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 گل می د ارمان په دشت کرلې دی ها گل می د ارمان په دشت کرلې دی سوال می د سپرلی اور پسې کړه دی ډیر خو هغه شیخ مخام په میخانی کې و هغه شیخ مخام په میخانی کې و منځ می چې وختي اور پسې کړه دی ډیر خو نه هغه شیخ مخام په میخانی کې و منځ می چې وختي اور پسې کړه دی او ضرب د غرور لبام ولویږي ضرب د غرور لبام ولویږي تګ می اسویلی اور پسې کړه دی او تی د ابرار د لیونتوب سبب غږ دی ننګي اور پسې کړه دی داو خاغلی ابرار ورغزی صاحب چې ډیر خوندور غزل تیمو ستا یو نړۍ مننه خاغلی عبدالولی الپت صاحب له بلنه ورکوم چې راشي او مونږ په خپل خوندور کلام نمانځي خاغلی عبدالولی الفت صاحب خطا ده د جړا مې دلته څوک نشته ملګرو
د جړا مې دلته څوک نشته ملګرو مسافر مړی مې خپل وطن ته یوسئ او بډای مور مې د لیدلو په ارمان ده خدای د پاره مې یو ځل وطن ته یوسئ. شعر دی: د رحمت صادر به تل په اوږو خور وي، د رحمت صادر به تل په اوږو خور وي، خوش قسمته دي هغوی د چا چې مور وي، او چې د مور له دعاګانو برخمند وي، چې د مور له دعاګانو برخمند وي، د هغوی زړونو کې نور مټو کې زور وي، او چې د مور د شفقت غږ پکې نه وي، ړنګ کنډر دی که هر څو شنداره کور وي، او نور به څه وایمه تش د قربان غږ یې هر یو درد ته هر یو زخم ته ټکور وي، او د اوف اوف نارې به تل له خولې نه خیژي، د اوف اوف نارې به تل له خولې نه خیژي، سوځولی چې د مور د خیرو اور وي، او چې د مور د ناستې ځای وي او مور نه وي، د الفت ګربز د هغه شپه په ګور وي. چې بې جانان شوم جانان پسې مې سترګې وځي، چې بې جانان شوم جانان پسې مې سترګې وځي، لکه د للمې ګلباران پسې مې سترګې وځي، او لکه ویشتلی مرغه خپله په ځان ویر کومه، لکه ویشتلی مرغه خپله په ځان ویر کومه، خوش مېرې دي په درمان پسې مې سترګې وځي، او په دې پریمان پریمان جهان کې پریمان ښکلی شته دي، په دې پریمان پریمان جهان کې پریمان ښکلی شته دي، خو بس ملګری و انسان پسې مې سترګې وځي، ځان رانه هم ورک دی خو هیڅ پروا مې نشته په ځان، ځان رانه هم ورک دی خو هیڅ پروا مې نشته په ځان، په خدای له خپله ځانه ګران پسې مې سترګې وځي، او هر څوک اوسم د دوبۍ د رڼاګانو ښار کې، هر څوک اوسم د دوبۍ د رڼاګانو ښار کې، د یار وطن دی کبل جان پسې مې سترګې وځي، او دې زلمیتوب دې لیونتوب په ځان حیران کړم داسې، چې ماشومتوب ښکلی دوران په سمستر کې وځي، هغه الفت چې غریبۍ رانه لغېږې وړی، هغه الفت چې غریبۍ رانه لغېږې وړی، هغه زما د زړګي خان په سمستر کې وځي. دا و ښاغلی عبدالولي الفت صاحب، چې ډېر خوندور شعرونه ته مې وویل، ستا یو نړۍ مننه. ښاغلی انور صاحب، انور له بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام ونمانځي. ښاغلی انور صاحب، انور صاحب، دا څرنګه بې خونده بې نمکه زندگی ده، دا څرنګه بې خونده بې نمکه زندگی ده، د غم سره تړلې جوخته کلکه زندگی ده، او خوندونه خوشحالیانې دي په امن کې ملګرو. کاروان صاحب، خوندونه خوشحالیانې دي په امن کې ملګرو، دا موږ هسې تړلې تر ټوپکه زندگی ده، خویونه مو د خپلو پښتنو له ځانه لر کړل، خویونه مو د خپلو پښتنو له ځانه لر کړل، انور نن بایللې مونږه ځکه زندگی ده. یو غزل دی: وروستۍ سلګۍ زما دی اورېدې ته جړېدې، وروستۍ سلګۍ زما دی اورېدې ته جړېدې، په سپین رخسار دی اوښکې بهېدې ته جړېدې، او زما مینې نن ستا نفرت ته ماتې جانه ورکړه، زما مینې نن ستا نفرت ته ماتې جانه ورکړه، پخوا چې مې د کلي تېرېدې ته جړېدې، وی ګیره د رسمونو رواجونو په بیړو کې، وی ګیره د رسمونو رواجونو په بیړو کې، وادې د پښتنې وي ماتې دي ته جړېدې، احساس یې د نیمګړي ژوند بیدار کستا په زړه کې، احساس یې د نیمګړي ژوند بیدار کستا په زړه کې، ډیوې چې مې په قبر بلېدې ته جړېدې. او اخیر شعر دی نزار صاحب: ارشاد، په ډوب سوچ کې وې پروت ته د همزولو په محفل کې، په ډوب سوچ کې وې پروت ته د همزولو په محفل کې، کیسې چې د انور دی اورېدې ته جړې دي. ډېر ښه. دا و ښاغلی انور صاحب، انور، چې ډېر خوندور غزل ته مونږ ستا یو نړۍ مننه. ښاغلی عابد امدان صاحب له بلنه ورکوم چې راشي او مونږ په خپل خوندور کلام ونمانځي. ښاغلی عابد امدان صاحب، مننه نزار صاحب. یو شعر دی چې: ارشاد، کله ناکله د غریبو سلام هم قبلوا، کله ناکله د غریبو سلام هم قبلوا، که زه غریب نه وم نو تاته به خان چا ویلو، او د همدان مینې په دنیا لکه دنور ښکاره کړې، ګنی د دې نه درته مخکې جانان چا ویلو. یو غزل دی چې: په ځان مې هم زړه سوځېدو ما په بل هم جړلی، په ځان مې هم زړه سوځېدو ما په بل هم جړلی،
ملګرو ما د خپل جانان په سنگل هم جړلی ډیر خو مینه قاتله د خومینه د زړونو قرار مینه قاتله د خومینه د زړونو قرار په محبت پس د غرونو شړل هم جړلی او هغه مې روح له د پنا پیغام راوړی و خو هغه مې روح له د پنا پیغام راوړی و خو زما په حال باندې راغلی اجل هم جړلی ډیر خو او د پښتونخوا قصه تر دې حد دردمند و چی د پښتونخوا قصه تر دې حد دردمند و چی ازغی او بل ته غاړې وتی وو ګل هم جړلی او پښتنو دلته کې قتلې گئے هلته هم قتلې گئے پښتنو دلته کې قتلې گئے هلته هم قتلې گئے ما پې خور جړلې ما په کابل هم جړلی ډیر خو او اخري شعر د نزار صاحب چی همدانه ما ور پکې مست آیا مغرور بشم همدانه ما ور پکې مست آیا مغرور بشم همدانه ما دې په ټپه او غزل هم جړلی ډیر خو ډیر خو ډیر خو دا او ښاغلی حمید همدان صاحب چې ډیر خوندور غزل تی موږ ور ستا یو نړۍ مننه غم جن ما زګر دې بیلتا غم جن ما زګر دې بیلتا خغلی اکبر علی ملک لبنور کوم چراشی او مونږ په خپل خوندور کلام منځي خغلی اکبر علی ملک بے خبر سچی با پزڑ دا مسافر تیری گی بے خبر سچی با پزڑ دا مسافر تیری گی وچے پیواز خکول شپا دلوی اختر تیری گی منم زما دا جدائی احساس بکی گی ورتا منم زما دا جدائی احساس بکی گی ورتا خو زما هم بلی لمبی دلو پسر تیری گی دیر خو او دا ناچارای پیغور منم سڑی لزور ورکوی نا چاره په غور منم سړی له زور ور کوي راځه پرې دا عمر د جمی مازیګر تیریږي او درانه خواګه پښتانه تل د خپل روزګار پلاره اغیار او چغې کړي ویراشه ترخګر تیریږي او د حیا پیغله شو سرتور خپل بابا پسیږي هغه د لاله زیکا بل ته په خیبر تیریږي او ستانه ماخلی په سرو شونډو ستا ستاینې کوي تا نام اخلی پس روشوندو ستا ستا اینه کوی ستا درات لوک لی دواگانه چه پا ور تیریگی او اخیر با اوچوی ستمگر صدکانی نده اخیر با اوچوی ستمگر صدکانی نده او بیا بیا دردونه چه مزلو بانده اکثر تیریگی او رازم ملکه چه دخپل وطن ما خام رناکو چه ما خام خکولشی نخکول بس هر تیریگی داو خاغلی اکبر علی ملک صاحب چې ډېر خوندور شعرونه تیمو ستا یو نړۍ مننه چې ما ویلې او تا منلې چې ما ویلې او تا منلې تا به د دې یارانې خوند لیدلی و ښاغلی دوست محمد دلسوز صاحب دی هم پرې نیټ کې پرې فیسبوک کې د خپلې ژبې او د خپل کلتور د پرمختګ دپاره ډېرې هلې ځلې کوي د ده هلې ځلې د ستاینې وړ دي ښاغلی دوست محمد دلسوز صاحب لا بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام باندې دا غزل نمخ کې او دوه شعرونه دي چې ارشاد هر یو قاتل ته مې جولای د مینې اونی ولا هر یو قاتل ته هر یو قاتل ته مې جولای د مینې اونی ولا بس ته قلار شې چې سپرلې زمونږ په کلی راشي او زما دې زړه ته په هغه ورځ سکون میلاو شي چې پرې مین یم هغه سړی زمونږ په کلی راشي او کنه او کنه او دا یو غزل دی حالات ورولی تل په مونږ باندې اورونه حالات ورولی تل په مونږ باندې اورونه زخمی زخمی سینو کې مو په اور په خدي زړونه ریجیږي نن د امن په نوم ګل زما د خاورې ریجیږي نن د امن په نوم ګل زما د خاورې اغیارو راته جوړ کړل په کورو کې سنګرونه په دې سیمه چې اوسي نو د حق خبرې مکړه په دې سیمه چې اوسي نو د حق خبرې مکړه د حق په بدل کې مو وشوي دي سرونه او خبرې به د جام او د جانان چاته اوس نکم خبرې به د جام او د جانان چاته اوس نکړم مدام راته جوړ شوي د دې دواړو په سادونه زما د کور په لورې خو آشنا چېرته کې راشه
زما د کور په لوري خو اشنا چرته کې راشه د لرې نه بخکاري نړېدلي دیوالونه دلسوز د خپلې مینې په ارمان لاړو ستی شو دلسوز د خپلې مینې په ارمان لاړو ستی شو په کال کې هم ونه کړي د خواږه یار دیدنونه. ډېر ښه. دا و ښاغلی دوست محمد دلسوز صاحب چې ډېر خوندور غزل ته مونږ ستا یو نړۍ مننه. زه چې سحر د خوبه پاسم زه چې سحر د خوبه پاسم د کلمې سره دې سمه یادوم. ښاغلی فیض الرحمن ساده له بلنه ورکوم چې مونږ په خپل خوندور کلام ونمانځي. ښاغلی فیض الرحمن ساده. خدایا چې دنیا لرې نو کور مې د پښتون لره خدایا چې دنیا لرې نو کور مې د پښتون لره خدایا د اسلام مټو کې زور مې د پښتون لره. ډېر ښه. خدایا زما سر د خودداری هیڅ چا ته ټیټ نشي خدایا د ضمیر په اوږو پور مې د پښتون لره خدایا د نفاق د بیمارۍ نه صحت یاب کړې مونږ خدایا د نفاق د بیمارۍ نه صحت یاب کړې مونږ خدایا د وحدت فکر سمسور مې د پښتون لره. ډېر ښه. او پتخې ګړه توره وپا ننګ خود ایمان سره پتخې ګړه توره وپا ننګ خود ایمان سره خدایا دغه غږ په نړۍ خور مې د پښتون لره. ډېر ښه. خدایا دا ساده غوندې دعا زما قبوله کړې خدایا دا ساده غوندې دعا زما قبوله کړې کابل جلال آباد کوټه پیښور مې د پښتون لره. ډېر ښه. دا و ښاغلی فیض الرحمن ساده چې ډېر خوندور شعرونه ته یې مونږ اورېدل. ډېره مننه ستاسو. لایک مانیروال له بلنه ورکوم چې مونږ په خپل کلام ونمانځي. لایک مانیروال. ویخه مې نه کړی شوه اوده پاتې شوه. ویخه مې نه کړی شوه. ویخه مې نه کړی شوه اوده پاتې شوه د زړه خبره مې په زړه پاتې شوه واده یې کړې وه خو خدای خبر دی واده یې کړې وه خو خدای خبر دی غره نغله چې پسه پاتې شوه. ډېر ښه. او مړه شوه ډیوه دوباره بله نه شوه مړه شوه ډیوه دوباره بله نه شوه زما کیسه د ژوندانه پاتې شوه. ډېر ښه. او اوس بلای کا دې ته ژوند تېروم اوس بلای کا دې ته ژوند تېروم نخه د لاسې را سره پاتې شوه. ډېر ښه. وړوکی شان نظم دی وایي کله یې وژنې کله وایي چې زما لیونی کله یې وژنې کله وایي چې زما لیونی او دا ستا په ننګ باندې ولاړه ده دا ستا لیونی او ته خو به وایي چې ماشومه د لا نه پوهېږي ته خو به وایي چې ماشومه د لا نه پوهېږي هر یوه پیغله خپل مین لره په زړه پوهېږي او ستا په دردونو هم دردېږي څه کولی نه شي تا یارولې ده د یارې زړه کولی نه شي بغیر له تا نه د یو وخت ډوډۍ یوازې نه خوري په انتظار وي درته ناسته تر سبا لیونۍ. ډېر ښه. او دا ته چې نه یې ستا یادونو باندې وخت تېروي خوشحاله نه وي په غمونو باندې وخت تېروي چې ورته وایي زه راځم ها انتظار دې کوي څومره په مینه خوشحالۍ باندې هر کار دې کوي. ډېر ښه. او یوه لحظه یې چې د سترګو نه پناه شي کله اوښکې احساسې تا پسې وي په جړا لیونۍ. ډېر ښه. او چې مازدیګر شي بام ته خیجي ستا کتنه کوي چې پلار نه بیا وړونه ستا پوښتنه کوي استاد دیدن سوالونه هر وخت مازدیګر کې غواړي نخه د ستانه ستا د لاس اکثر اختر کې غواړي. ډېر ښه. په نیمه شپه چې خدای نه تعالی دعاګانې غواړي نو ځان لته هم تاله ته هم غواړي وپالی ونی. ډېر ښه. او وي په تمه ناسته د بهار ته چې بهار به راځي په بڼو لار جارو کوي چې په دې لار به راځي د لیونۍ حجت پوره شو بیا بهار راغې ډېره خوشحاله شوه چې کلي تیار راغې واده یې وکړه ورسره چې بیا به نه ځم درنه په دې خبره د لایق نه شوه رضا لیونۍ. ډېر ښه. دا و ښاغلی لایق مانیروال صاحب چې ډېر خوندور شعرونه ته یې مونږ اورېدل ستا یو نړۍ مننه. غږ شه د منصور بچیه چرته یې غږ شه د منصور بچیه چرته یې دار چې سینګار وکړي نو ځواني غواړي او ترالې ترالې لاړو د جانانو سن ترالې ترالې لاړو د جانانو سن تان آینه غواړي سرخی غواړي. ښاغلی
محمد آیات آیات لبر نور کوم چې موږ په خپل خوندور کلام ونمانځي ښاغلی محمد آیات آیات غزل څنګ به پردي وطن کې ژوند تېروي څوک چې د کلي په سپرلو مین دي او مه وایه دا چې پښتو سر وخوړو انصوره مه وایه دا چې پښتو سر وخوړو ډېر خلک شته چې په پښتو مین دي ډېر ښه غزل ارزي نظار صاحب ځانکار څومره په لمبو کې ساتو ځانکار څومره په لمبو کې ساتو د یار غمونه په زړګو کې ساتو شعر دی چې هر څوک لري په صحرا کې اوسو هر څوک لري په صحرا کې اوسو د خیال نظر په ګلدرو کې ساتو خپل ثقافت ملایر کړی نه دی خپل ثقافت ملایر کړی نه دی سیتار منګی لا په حجرو کې ساتو او شعر دی چې د غنم رنګي یار به څه ووایو د غنم رنګي یار به څه ووایو مونږ لالونه په ایرو کې ساتو مننه راشه د مینې لاس په ډاګه راکا راشه د مینې لاس په ډاګه راکا څو به ځان پټ داسې تیرو کې ساتو شعر دی چې ډېره کستړي زندګي تېروو ډېره کستړي زندګي تېروو کلو خو تاسو په مزو کې ساتو مطلار زه نشو خبر د خوشحالو حیاته نشو خبر د خوشحالو حیاته عمر لوخ کې په لیمو کې ساتو گلستان که می په وینو تازه کیږي هر از غیدی هم زما سینه کې مات شي دا و ښاغلی محمد آیات آیات صاحب د ښاغلي محمد آیات آیات صاحب د کلام سره زموږ د نننۍ ورځې مشاعره سرته ورسېده په لوی او مهربانه خدای مو سپارم خاد او آباد